داسې پاسپورټ سایز تصویرونه جوړول غواړئ، اوس تاسو کولی شئ چې په خپل موبایل کې یا په خپل کمپیوټر کې ډېر په اسانۍ سره د پاسپورټ سایز تصویرونه جوړ کړئ، هغه هم په خپل کور کې. نو راځو د کمپیوټر سکرین ته او دغه طریقه په مکمل ډول باندې زده کوو. خجی موږ به نن دا وایو چې موږ سره کوم پاسپورټ سایز تصویر جوړولی شو، هغه هم په ډېرې اسانۍ سره. نو تاسو به راشئ کروم ته او په کروم کې به سرچ کوئ. په دغه ځای کې به سرچ کوئ PI7 image tools او انټر به کوئ. نو تاسو ته به د لومړۍ ویب سایټ راشي، په دې باندې به کلیک کوئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک کړئ، په دې کې مختلف کارونه کېږي، خو نن زموږ ټاپک چې دی هغه په دې باندې دی چې موږ سره کوم پاسپورټ سایز تصویر جوړولی شو. پاتې نورې موضوعګانې شوي، دا به تاسو سره بیا بار په نورو ویډیوګانو کې انشاءالله شیر کوم. راځو پاسپورټ فوټو میکر دې ته راځو او په دې باندې به کلیک کوئ. داسې کوم ایډس چې راتله تاسو د دې نه کلوز کولی شئ. کله چې کلوز کړو، دلته لیکلي وي سلیکټ ایمیج، تاسو ورته خپل تصویر سلیکټ کړئ چې کوم تصویر تاسو جوړول غواړئ. رایټ، نو زه به دلته راشم او زه به ورته یو تصویر سلیکټ کړم. زه به دلته راشم او دې نه به یو تصویر راواخلم. فرض مثال ما دغه تصویر راواغست او کې مې ووهل. دلته ماته وایي چې تاسو دا تصویر په کوم سایز کې جوړوئ. هلکه کینیډا سایز یې جوړئ، فلیپینس یې جوړئ، همدارنګه پاسپورټ سوري فور اټ تاسو همدارنګه دغه سایز جوړول غواړئ. دلته راځم پاکستان سایز، فلیپین سایز، کینیډا او که نه په خپله خوښه باندې جوړول غواړئ. په خپله خوښه جوړول غواړئ، دلته به تاسو هماغه اندازه ورکوئ په کومه اندازه باندې چې تاسو تصویر کریټ کول غواړئ. ستاسو د کنټري چې کومه اندازه وي د پاسپورټ، هغه سایز تاسو دلته ورکولی شئ. بس زه راځم او په دې باندې سلیکټ کوم کوم چې د پاکستان یا د UK یا د انډیا سایز دی، دا سایز د افغانستان هم دی او د نورو هیوادونو هم دی. نو زه په دې باندې کلیک کوم او په نیکسټ باندې کلیک کوم. کله مې چې کلیک کړ، په دغه ځای کې ته تصویر ټاکلی شي چې څومره تصویر ته راوستل غواړې. نو ته یاره دومره تصویر راوستل غواړم. د دغه ځای نه ته په دې پکچر باندې د کوم دا رڼا چې دا د تیزولی شي او کمولی شي. رایټ، یاره دومره صحیح ده او دې نه تصویر داسې لرې کولی هم شي او زوم کولی هم شي. صحیح ده؟ نو زه یې دومره صحیح ده او په څه باندې کلیک کوم، سیف اینډ نیکسټ باندې کلیک کوم. نو تاسو اوس لږ غوندې کې ویټ وکړئ. نو تاسو کتلی شئ چې ما ته یې پکچر کریټ کړ. یو دا دی او بل دا دی. هلته بیکګراونډ شته او دلته بیکګراونډ شته او دلته بیکګراونډ نشته. نو په دې نقطه باندې تاسو کلیک کوئ، په دغه نقطه باندې د دې نقطې نه تاسو بیکګراونډ هم ورکولی شئ. لکه فرض مثال ما داسې بیکګراونډ ورکړ، یا د ځینې خلک داسې شین بیکګراونډ ورکوي، نو زه داسې شین بیکګراونډ ورکوم. رایټ، او بیا به څنګه چلو کوئ، په دغه ډاونلوډ باندې به کلیک کوئ. کله چې په ډاونلوډ باندې کلیک کړ، تا ته یو بل اپشن درکوي. هغه اپشن دا دی چې تاسو سره کوم کار کول غواړئ. دې ته تاسو یو پکچر ډاونلوډ کول غواړئ او که نه داسې 8 دانې پکچر ډاونلوډ کول غواړئ. نو زه ته مې 8 او دا دواړه ډاونلوډ کول غواړم. نو اوس راځو او پکچر ګورو چې زموږ پکچر سره کوم جوړ شوي دي. اوس راځو، تاسو کتلی شئ چې هغه پکچر موږ ته ډاونلوډ شو او تاسو به راشئ ډاونلوډ ته او په ډاونلوډ کې تاسو کتلی شئ چې ما ته 8 دانې یو 10 دانې عکسونه د پاسپورټ سایز جوړ شوي دي. تاسو یې کتلی شئ. همداسې تصویرونه تاسو ته په ښار کې جوړئ او د تاسو نه ډېرې زیاتې پیسې اخلي، خو تاسو کولی شئ چې فري آف کاسټ داسې عکسونه جوړ کړئ. او که تاسو غواړئ چې یو تصویر، نو داسې کتلی شئ چې یو تصویر یې هم موږ ته جوړ کړی دی. زه اوس راځم، زه ورته یم نه جي، زه دې کې نور ایډیټینګ کول هم غواړم. څه ایډیټینګ کوم؟ زه داسې کوم چې زه د دې دلته دا بنین چې ما کوم اغوستی دی، دا شرټ زه ورکول غواړم، نو دا بدلول غواړم. نو دا هم تاسو بدلولی شئ. نو زه دلته راشم پاسپورټ باندې کلیک کوم، د سر نه بیا په سلیکټ ایمیج باندې کلیک کوم او زه ورته فرض مثال دغه ایمیج سلیکټ کوم، اوکې وهم. رایټ، زه ورته دغه اندازه ټاکم، اندازه یا ریشي ورته دغه ټاکم، اوکې وهم. یا زه ورته دغه اندازه بالکل رایټ ده، صحیح ده، سیف وهم. صحیح ده. او بیا څنګه چل کوم، زه غواړم یاره دې ته زه د دې دا یونیفارم چې کوم دی دا زه بدل کړم، دا کوم کلوث چې ما چولي دا بدل کړم. دغه ځای نه کلوث هم چینج کولی شي. ته لیکلي وي چینج کلوث، په دې باندې کلیک کړه، نو کلوث هم چینج کولی شي. تا چې کوم کلوث خوښ وي هغه ورته اچولی شي. نو موږ به لږ ویټ وکړو تر څو ما ته دا ټول راشي. نو تاسو کتلی شئ، ګوره ما ته ټول کلوث راغه. کوم کلوث چې تاسو خوښه وي هغه ورکولی شئ. دغه ځای نه تاسو نور هم کتلی شئ. کوم یو مو چې خوښ فرض مثال دا ورکول غواړم، دا بالکل پرفیکټ راغی، خو لږ وړوکی کول غواړي. زه به لږ دغه ځای نه لږ وړوکی کړم داسې، او دا دوه دانې راغی، دا یو به زه ډیلیټ کړم، ډیلیټ بټن ووهم، دا به زه داسې کړم. دا زما په خیال باندې بالکل صحیح راغی. لږ به یې غټ کړم، صحیح ده،
لږ به یې غټ کړو نو دغه تصویر نور صحیح دی او داسې به یې ورکړو هم ښه داسې تصویر مې ورکړه. اوس راځو دا کوم ځایونه چې پاتې شو دغه ځایونه دې ځایونو سره څنګه چل کوم. په دې به داسې کلیک کړم په دې مې چې کلیک کړه داسې آریز کړم هغه نور خپله سمیږي صحیح ده نو آریز مې خپله سم شو. تاسو دلته هم کتلی شئ دا داسې آریز کوي دا نور ما سره خپله سمیږي هم صحیح ده ګرانه. نو تاسو کتلی شئ چې ما د څومره ښایسته پاسپورټ سایز تصویر جوړ شو. ته اوس موږ څنګه چل کوو جست سمپل داسې کار کوو چې دا ډاونلوډ کوو. نو څنګه ډاونلوډ کوو دلته به راشي او په ډاونلوډ باندې به کلیک کړي دلته به سوري دلته نیکسټ باندې هم کلیک کولی شي نیکسټ باندې هم کلیک کوو پاس په ډاونلوډ باندې هم کلیک کولی شي. فار مثال ما په نیکسټ باندې کلیک کړ ما ته اته دانې دې پکار دي کو یو دانې پکار دي دا یو دانه مې هم پکار دی او اته دانې مې هم پکار دي. نو اوس راځو چې کوي چې موږ د سره کوم تصویرونه جوړ شوي دي. تاسو به دلته راشئ ډاونلوډ ته او په ډاونلوډ کې کتلی شئ چې ما ته څومره ښایسته پاسپورټ سایز تصویر جوړ شوی دی چې بیخي فرق پکې هم نشته او ودن ډېر په کم وخت کې هم جوړ شو. دا هم تاسو کتلی شئ او که تاسو دلته راشئ موږ ته 10 تنې عکسونه راکړي تاسو دا هم کتلی شئ. جست سمپل دا پرنټ کوئ او چې په کوم ځای کې مو پکار وي هلته یې ورکولی شئ. دغه و د پاسپورټ سایز تصویر جوړول. الله دې وکړي چې ستاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي. په راتلونکي ویډیو کې به زه تاسو ته داسې طریقه ښایم چې همدغه پاسپورټ سایز تصویر موږ د اے آی په واسطه باندې څنګه جوړولی شو کوم اے آی ټولز استعمال کړو چې داسې پاسپورټ سایز تصویر موږ جوړ کړو. په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله زه تاسو ته دغه ښایم. که دغه ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ او همدارنګه خپل نظر مو ضرور په کمنټس کې ولیکئ د دې ویډیو په هکله باندې او هم دا ولیکئ چې راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته د څه په اړه باندې جوړې کړم. والسلام.